وهله چې خپل رزق وي پلتا چا وهله چې خپل رزق وي پلتا تل ډوبېږي هغه خلک زی بخکتا کوم سړی د ښځې ګټې ته چې ناست وي د هغه نه بیا بل نه وي بې غیرته چې پیسې په هجړاګانو باندې نورې رب خلاص مې کړې زلمي له دې لعنته او ظریف خان صوابي واله تا خو پوه کړل خو دا ځنې وي مجبور له خپله دته چې پیسې په هجړاګانو باندې نورې رب خلاص مې کړې زلمي له دې لعنته ظریف خان صوابي واله تا خو پوه کړل خو دا ځنې وي مجبور له خپله دته د صدر سے په اجازت باندې صرف یو نظم وام هغه شاعرانو ته خبرداری ورکوم کم چې د ملایانو قاریانو مفتیانو توهین کوي اجازت دی که ملا چېرې نکاح دې د مور پلار تړلی نه وه نو کېدی شي چې نن ته یو حرامي له مور پیدا وي او ستا مرګ نه پس ملا که جنازه درله ونه کړه آخرت به دې تباه هم به غرق په دې دنیا و ظالمه په شعرونو کې ملا پسې لګیا یې حزب محترم علما پسې لګیا یې چې خدمت کوي د دین په هغه چا پسې لګیا یې د پښتو په ادب داغ اولیا پسې لګیا یې که دوی نه وي نن به ته هم بیا د دې دنیا پناه وې آخرت به دې تباه هم به غرق په دې دنیا وې چې قرآن خلکو ته ښایي تا کاري صاحب هم بدنام کړو هر یو موس چې درکوي نو تا خراب هغه ایمان کړو په یو څو کچه شعرونو دې حاصل اوچت مقام کړو شاعران خو داسې نه کوي شاعرانو خو د کام سترګې وي تا نوم ولې ټول کام کړو دغه خلکو به وژلې که دی پوه ستا په غلا وې آخرت به دې تباه او هم به غرق په دې دنیا وې مننه محفلونو پسې ګرځې شاعري دې بازاري ده عالمانو پسې غاپې دا ستا ډېره بدبختي ده ته به ځان ته وایې پوه خو دا ډېره ناپوهي ده ستا بس دغه کاروبار دی ستا بس دغه جواري ده بیا به ګوتې مروړې ای چې دا اخته په کم ګناه وې آخرت به دې تباه او هم به غرق په دې دنیا وې مننه ته همیش د دین خلاف کلک ملګری د شیطان یې ته همیش د دین خلاف کلک ملګری د شیطان یې ته د ځان مشوقیاله په غلطه لار روان یې ته سنت پورې خندا کړې آخر څنګه مسلمان یې د قیامت په ورځ به ته هم د دې ژبې او ایزان یې آخر کفر ته ته لاړې په غلطه وې خطا وې آخرت به دې تباه او هم به غرق په دې دنیا وې عبادت نه د نفرت میخانې سره دې لګي بس د چرسو او شرابو پیمانې سره دې لګي په غزل کې د غلطې کنایې سره دې لګي جومات شاته نه تېرېږي ډمخانې سره دې لګي ظریف خان وایي ظالمه دا په څه کې مبتلا وې آخرت به دې تباه او هم به غرق په دې دنیا ډېره